Hello? Amuri, Sange. Oh, Khayma. Anna bihius gara nastema. Chipati, Chipadina, Rohit, Chari, Shikpul, Kuta, the Tusna, Skirt, but pretty, Amuri, Chingi. Oh, bihius gara, gara, buddy. Ah, Amuri. I mean, Rurden Pakurkina said, Tus be a chup, chup, chup. Chipati, she be a bachaja to show over it. Hey, this is your house. I'm going to go to the market. Oh, wow. 2 pieces of Pakistan, 3 pieces of Pakistan, sale for the gathering. That's it. This is a little bit of a makana. You need a movie with a doctor for some Dwaramuru to the Larish market. The dish was a dish to the market. No, the local for Hubbard. Hey, what is the town? The commander is going to eat a man. I'm going to do it. I'm going to go to the Palara ki khalko sangya chuli da khude bin sapo palara ki suk sangya chi yara da khana ka mas sakai ma sare u chum me khwan du na khok de wa wa we ma bibi sag me da khair da rawan kare di ro pata baki be na la ke na mungo khulas ne di pas kuri No, چې هغه ګولې صاحب یې اسې شیرول نه بیا بیا پخو نو چې ته وزګاره چې نو سبا پاته کې نو سبا وکړو کنه چې ته د دې می بیل نو وزګاره چې سره خوړلې کنه نو مې مورچی خوند خیر بیا نی ولې دي مورې چې په شمه نورا چې دې ښه شنو کې ولې بیبي ته خوري رضیاته خو ته خیر چا وین ساک دیروړو هاو وې ما بیبي داتې خشته غندنې مې وروړي کنه ګویم چټو براوالې شنه مرچکی او اوګه بوت مته دا راخو او ټاکي او وکته باخې ندي هغه بکو اور کیدو او دا غندلې په ټوټه ټوټه کې او خه مزیدارې تلکا بولو ټو او واو د بیبي په لاس کې ډیر خوندې بیبي به پخې بیبي نه پخې ما او خوې بیبي خوې بیبي زم دې ګوري وری است او ګوره ما وی دا کور براټول کې دا لوخي به ویزي دا چت پلو کې کبارا شنو بیا بسي نه نه بیا بسي نه چا ځل لوکا یا دې دا زی بیبي ما ګوره بیبي اخو پاکه ما شومه د ګزارا سره کاوه Tashumi, Tasharam Guzarakuma, Immanuel Nanaku. Baby, here's the Hapaki Gamo. See, a bomb Kikum. I'll put up on the Lukum. Damara was Tasara Pasadu Lake to that one in Karmataki. Did I put the Pirista Kari did a party that was that? Ah, the Kazachikamatana Kalakurkesta, Vari Labuzi. دا کور نه دی دا ما په ډیرو سختو را کور کړ دی خو زم درته مې مکنه چې په ما دا کور خې استخکاری نو تاسو په ما باندې جاړوګانې مې او چې تاسو نه باندې دیو کې دی شوی په تاسو باندې کوي کنه نه راځي نه پاره دا مونږ کړه خو باندې چونې کولې او نه ونه باندې کول او زما کړه بيبي لاړې شوې نو خو په مې کولې ما به څه کول چې روټ ټولې پیسې تاله راستې نو دا چونو والا سړي لوګو پیسې نه وي نو ما به چونې کولې کنه او ته ته کې نه ها دې مور سره دې کې او هغه په تاسو بیا نه یو ته ودا چف چف کوه خبره وره خبره نه اورم دا سات مسوک پخی دا به بیبی کوترا کول بغواړی نو دا به ته کوترا کی او خدا بدی وته کینه بکی نه غوې کوترا کی دا به می کار نه بس ته بوډا کما اډو کی بزاره ته نورې مته راته نیتا دا بی بی یا غدی لور دا خط مشران چری کشران باندې بسر لاس دی گزاره کو پدی بکور رغی ما کی تم تک کسی وای چې گزاره کی زمش سم زما دی قدر او عزت کای یا بی بی زدا سدا پاره زبد قدر عزت کو وای خدایا نو دا انګیت کلک د ډیر وځ د پاره راو دی نو یا بیبی چو سغه ته مور کار نه دی خولې چلې وته نه دی خولې ایز د بکی گزاره و سره بیبی کاوا هغه د تشت خوراک چلې وته خولې دی وای نو زه به چې تا نه پدې مرې چار را کاګم داستا خو کا زما خو کا نه وا زما روان دا قرباني ما نو خو به قرباني وای ما بیبی وای ما شنه تر هچې د نړو ما زهر را لرو چې اوس کا جواب بس نو زه ما ته موبایل نه بس سويزي نو رسو د سره خبرې کومه موري
ویم خودی دی نمی بنده دخلو دا تسلط نو ساتی آمین دا خیلی چا تا خود ویم خپل زن تا چا تا کولی چا مو بیا تا تا توبا بس کوای این اخذ یو خبر داتا کن ما خدا را نو دا ار وقت دا مرتو بسر ناسته دی خو گوا دا گیری چی چی جی نو مرچه کی چرسه دی خدا یا محاوره دا تا سی کسا مقویلی زما خیل دوست کل شاعت تلی زما با کتا دون که محاوره نبی یا خدای یو بل خبر درته کوم مینت تا کوم زاری درته کوم چې زما دې مور سره ار وخت چا کړی مکوا تم ګور اې چې ته سوې زه بم د لز چارو کوم کټ دې بم د لز په خوما سا بم د لز په خوم چې ست وې زما کوم خدا جګړې پرې دا کله بدا پرې دې نو مور ته دې وای کنه چې لږه گزاره کوي نو اې ته ماته دا یو خبر وکړه چې خلک وظیفه کوي نو په وظیفه په دوران کې خلک خبرې کوي نه کوي کنه نه او زه ته چې خبرې کوم نو دې به دې دروازې سره وګ نیولې نو دا ښه کار دی نو ویم ښه کار نه دی خو دېسته نه ښه کار نه دی خو تم خو دېسته نه کوي کنه چې ما هغه پټه لګیو خبرې کوو چې تا دې د غوسه نه درځینو چې څنګه مشره کوي زه به ما غشن کوم نو داسې ته سیم مکو دا زمون کور دی دا زمون کور دی چې ته د کور چې په خندا خندا یو بل سره خبرې کوي نو دا ښه کار نه دی ته به اور وخت جګړه کوي وای نو غیل به خندا چل ورسې شو نو تی ورته لګو خا یا کنه هغه خو بس چکیلی چې نه دا کار کو دا کار کو دا نو دینه به نو نو کاروم ساده لري طالب خزانه کورا زخپل ځان نشم نه ساتلې زخپل کور نشم ساتلې نو کله به څنګه ساتم دې ګرانه ته نو ګوري ار آسمان تر خبرې کوي وای رشیا ما ته پرایا چی دا جوړه نه دا جوړه پورا پینځه ځله می واچو ټول غونډیا ته یاد شو تا چې ما ته ویز بتاله نه می سوت وروړم نو وای ما ورته چې دلې شو لږ به لا کراشي وایم زه پې شو ساتو هغه تو پې شو ستا جوړه پې شه هغه خو هټه نه ته مور لګي مال سیوان وروړه مال کیلی وروړه مال مالټی وروړه تا ته څه پته ولې زه نه اورم څه نو وایم چې ګوتې می وروړي خو چې ګوتې وګورم په ایماندارې هیڅ سم پکې نه به غوتاو ما نه په کور کې مګي دي مګي کوم مګا ولی ماش میره نیست خو یه بابی یه بچه داشته لینو با ما تزبت دادا نه نو بس تو با خدای پاک نو بدر لایده پاکی خیر واتی دارو و یه رولم خد تیز دارو ای اگه ساگ پوخ شو زوگی ما نو تی کٹ کس بی پوخ کما وی وی تی کٹ کا نا مال تو لاسو نا خیره نی پا منی اوز کو می پا پالر کی شل روپے شل نا شپک شل روپے ور کروی و لاسو نا می پی پاک کرو بیا پی ساگ کٹ کما نا خادم شتا غیر تنشتم ویلو نا تا ویلشم پخ پنه بیتا تا کٹ کم خادم سو دی نو دامی دا ترس ویر خدا برشن خدا می ترس ویر هلو اموری آو آو نه نه زی چند تا پخوما دا بی پخی کنه آو او کما پوخ که کنه دا سی شین مرچه که پاپا گیا چون کنه منی اونو خوڑ دا ساگو ارشی اموری دارا تو ہے چی آقا گمانده چی مرا ورا تری وکنه نو آقا واپس را رکو نه وی داری خواکی کم در گز جبا دا وی هلو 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 وی داری سنگا موبیل نوڑی دی سر خوڑ دی کمپلو بزم آیا گولیا کمپلو بزم گولیا کمو وی زلی ونی دخپل دی کور غم نکڑم آیا گولیا کمپلو بزم آیا گولیا وی زبا کمپلو بزم آیا بی بی زبا کمپلو بزم آیا بی بی آہا ویم بی بی د خیره ساګ له خودی ګوتې نه دیولې پټې چاړه دې پنه راکې دا به کو تر کړې ودا کو تاسو په خپل نه پتی چې ما ته نه کنه نو ورشه په مې دم پسې دی ورشه چا غې د لکو تر کې غې در به ویم نشم په خولي خدای پاکا ایمه سي بیبي یو تا پوست نه کو شل خوکا ویم د دې ګولې په ځای بدره له فوټبال نه مته ویم دا هغه طرفه هغه له لته راکې د دې طرفه هغه له لته راکې ویم چې ګول به کله را رسي وای ګول خو ستا دغه ښځه ده کله دا کوروانې چې مې راوستله چې په داسې کور کې کوروانې ښځي نو هغه کور د راټولېدو نه هغه د تبایۍ یز بیا مورې زما د لالا کور تبا کو نورې زما کور تبا کو ولې دې کوله د جنکو کمی و نورې جنکې نه وې یا بی بی نو ما خو نه ده کړې خو ته به واپسې تلې راتلې چې ښایسته ده ښکلې ده نو مونږ پښتانه سړي خو مونږ خو لیدل کتل نه وکړې تا نه وکتلې وای دا د ماما کار به بېګه سبا څه پرته هم نو په بهانه بهانه بتلې کله به دې ساګ وړو کله به دې ټماټر وړل کله به دې څه ته ما ته دا ووایه دا زما خوښه وه ما خو تا ته وې چې کور وانې ده
کار به سین دوکی چه تا بکا بس کم 48 گردی لگیا نو خاما خواب خطی غیر تو گناه نیشتا نو 48 گردی پر سنگا نیم لگیا دا سنگا موبایلی چی دی 48 گردی کار نگئی نا نو تا پی سو کرد ما پی سو کرد خود دا غلا سر تا ڈرامی می پیو گادی او یوش پا گردی می مور سر خبر اکڑی دو دری سر پا روز کی ویم دیگه با خاما خواب چارس ختمی گی دا دی بیٹری کم زوری دا تا مالا زور موبایل روڑی ری بیٹری غریب کم زوری دا نا خبرو تا داغی خبرو تا بدا چاپلار تین شی ویم دیتا ہی نو ٹرکم نتین گی گی خوبن کار دانا کم غاٹ جنریٹر دینا روم غاٹ جنریٹر پیشوی چا غمیلو نا چنی چی دا دارا چارج کئی یا؟ نا نو درو خوتا نیم وی اللہ دا بدا سمر گرانی اما خام خانو می گزارا و سرکاوا چا تبا سوزیدی لی او ستا تا غوک با مسر پی کولا شوی گزارا موبیل سرکاوا خبری پیدا گی کمی کولا اسمال دیل آغا شیر اوڑا کنا جا خلق دسی وقت کی لگی آغا دا غوز آغا تاو نا آو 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 راشا کتاو لی یا خلقا می اس دی تارا بتا کو چا دا غم پا غوک گونو کی ورگی نو بیا با طول کنی بروانی کی او دا بس آوری نو کم از کم ستا تا بول خبری خوبا ناورم کنا گور دا خو گونا تا نو چن گورا وای پدې کې څنګه ده خلک خبري اوري نو هم ګناده چې نه اوري نو هم ګناده نو ګوره چې تاسو په وګونو کې هنري ور کړی ګوره تاسو په تر کنه اخوا بانګونه به ویل کیږي او تاسو په باندې نه خبر او نو دا د خپل بده جوړ کړی دا خو ګناده ده هغه ما چا وا دا ګناده ده تاسو نه او مته باندې کا ورخلي آی مخ په می درد نه نه بس کې راکې نه چې کې نه کې آی آی مخ په می درد سما دې په تو بو تو په خلک موبایل ټیک دی زفار ماری کا خراب شي تعالی کو د جنریټر نه زه تار لګو ما چې موبایل دې د مرګه پاتې شه خو د اکی مور لورې کنا څه بوس په دې زړو وړو کو زه نه جار کوم نو کې په بنزم کور و راټول وای خل کو راته میز بلا کا زوکا چې کور دې ودان شي زما پور کو نور بروان شو الله موبایل نشو بی بی دا ودا دا بل کاری نشتا وی ما بی بی او ته دا زین اول جانو او ی خدای پاک کا کټ کی نان دین موسا وی ما موري سلام ګونانګاري ته دا زین اول جانو کې سلام ګونانګاري ویم تاله چې میاګه دم دار ما چې کړی دا کله لار شاهي سره پکټ کیل تکې نه چې وګونه د لډک کی زیر چې نو دارو کو کڅوک د بار را ل لدار کور د زس کا پروت نو سبا وچ په دې کور کې دوه کز دي او دې کور ته وګوره زه وته يم چې هغه دوه نه بیماران دي نشي کولې کنه نو بس خیره کس کا پروت نو سو ګنا خو نه د سړیا یزو یا چې ته نن زه جارو کې نو سبا ل بلوکې ته د کینې نو بلور بر جامو وینځلو تکې نو بلور بر باندې چې تر نه لوي نہ خزر سر بار تا کڑی دا چت بہ عثمان زین نہ جان کے ورشن دے وغیرہ انہی سا بارے رو با تھا تو دم ددی بٹیاں نہ ہو بس اے نہ چکا ما تا کو دعوت انہی سا سڈڑی پڈڑی والا چدا خز کی کیو کلا سٹاپ لار بس سے کوالم تا کولا خبر پیمان ما دم بارنی کی زی والی شما وے مموری نو زما پلار خو چدی نو اخوڑیر تکلو وے مموری ما با میں پلار لیدا
چې کله به دله بادام روړ او کله به دله غوزان روړ او کله به دله د ور په سوري کې درکړل چپ شه شرمې دی یا ستا د پلار په شان سړی خو په دې پوره کلی کې نو اخو شاهزاده او شاهزاده نو مور زمدا شاهزاده زوی مکنه نو یې موري نن ته ما چې ته خپه کړې هم جینې ده کنه ته چې کله جینې وي نو پلار به مې د سینګه مینه کوله څنګه تا به ورسره جګړې کولې هغه به درسره بیا مینه کوله نه غم جینې ده کنه که دوه خبرې زیاتې وکړي نو خیر دی برداشت کوې کینه منونه داسې په ښځې سر ورکې ما ته خو اوس پته ولګېده چې دا ټول رواني ټوله ګناه ستا ده ګوره مورې نو خلک چې دي نو زه اوس څوکم په هغې غریبې لاس اوچت کړم هو لاس اوچت کړه ته ولې یو دوه ته تورې داسې غریبه ده خپل خواګه مور او پلار زمنګ د پاره بریخي دي او دل تر اخره ده مې یې مور ته خو ګوره بوډه خزه برداشت کاوه خو ما شو مده گزاره وسره کاوه کنه نو بیبي دادا بهم ځان سره دل تر اوستي ما به ولکه خدمتونه کول کټوې ډوډه به مې ولا پکول تیار به مې ودا په مېس کې خو دا ټولي جنې کې یو کدي تک کټان مور او پلار خواګه پری دي او نه یې بنونه دا برداشت صرف زما د پاره دي زما سره برداشت کوم غیله پکار دی کچره د زید مور په زم مچ راکزم چې ما سره په ادب او په احترام کې خبرې وکي اخو ټیک ته مور خو ستاد دماغ په اخر یو د غیر دماغ کچې دی کنه نو خبره به زره سر نکړي نو خو کېږي دوه خبرې زیات یو کی نو خیر دی ته سره گزاره کوا فسر ولا لازم ده او کنه دا گزاري وسره تکوا پښوی چې ته تپ تپ ډیر ناکام کوا ته زکه چې ته دا غیر د لاس سر نه شو چته ولیا کو سره بچې د دمدار بچې د او په دي چټي مټا نو ما مور ته خوم د مچو نه سکه معنی کنه نو سوکو نه به مور دا مې وی کنه مچه پلار روان خیر دی کنه سو گزاره مو سره خیر دی کو مور مخه سکی کا چې ته سوي ما ته وی زب کو ما کنه ولې ته ويم ته پوښو خزرې پوښو دا کور دې پوښه لړم درا کوم خو دې بی بی خبره ورا بی بی یا خدایا نو چې یو خوا ګورم ډنګ دی چې بل خوا ګورم پلان دی وېما فوټبال پکې غړتي واخه چې پکم طرف می واکه اوه خدایا نو زه په تاسو منډه کوم تیر ته پلړ ځان دی او بده خوري ګوره تور زلفې می ماران دی او مرازنځ دی تیر ته پلړ ځان دی دومره کارونه د خواخې خو می بل کار نشته رې خو چې دې نو کله یا تا کرا او کله ما کرا او ما رې ټوله انګړه پری خو لوخي مرا تسخا پری خي او چې دې نو کټوې او سمځې بم زکو ما ګولې لا ما ته پدې کې وای مور سره می خوګه او مور سره می خوګه شه وای زله می ستړي شو رې چې لګ دې کټ کې نه نو زله به می ستړي کېږي نه او دا په ویلا لاس سم کوړې دا وی چې په چم گاون کې بوادو نو خلکو به شمه کې تناری کې داسې لوبي مې وی اوس کو پمالو به وشوي د پما کاني وشوي مور چرته دی راوا د کړما وی مور چې مور به مسکې ها چې بیا سر طرف یې نه یې را خو مورې چې تم په پہله ټلیفون وجت نه کیخه آ مورې څنګه سا سا به خو دې منو دونه گډا مې نه رښتیا دونه کار مې وکړي آ واو لوخي مې وینځ لنګر مې جاړو کو کټوې مې پخا کا آ نن مې سپاخ کړې دي مې من خو هیڅ چې مې سپاخ کړې دي نه رښتیا پخ کړې مې چرته دي رښتیا هغه ګولې را رسا غوړې خو خو دې څه کو ساګو لګو تی مې سم ما خو ګوتې پسخا کیږي نه آ واو ستا خبرې را تیارې دي ها بیبی بچر ته ری چا کرنو نو دا غی نو رس کار دی ها بس تا پسی او ما پسی تا وی نی ما وی ری بکئی
زما گوتے خیرنے گی
یا خدای پاک نو پدی ایرو پس کلک کلک داس مگر کنه نو پاتی سیمبال نسیت کینو داغه چولالا او هغه ته بخیره کینو وتا پاخیگا خدای پاک و مدا داس و تو کورې پزې پرې پاود او دام مو پسې پارلالا یا پروردگار زما دې توبې ګولیا هم ته ورته کینا والله چې زما کو جا به شو علی کیږي بنو خدای پاک داسې چاړه ده تمرا ور سړی پوزم نه پریتی خدایا پاکا تو خو زما دا مور او زما دا کور ودانی په یو بل کې په اتحاد کې په اتفاق کې زه خو ډیر تنگ شم دا کور نه بار نشم وتی چې کور ته راځم جګړه چې کور کې ناستیم جګړه کور اوټه ته ناستیم جګړه نو یار بول عزت ته باچې ته زمونږ دا کور کې خوشاله راولې په ایمان زه خو ډیر تنگ یم سو کما کم خو الار شم بارم نشم کې ناستې که بار کېنم نو ام څوک برا باندې داسې راځي او څوک برا باندې داسې راځي نو تپوسونه برا نه تیری کوي وای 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 خدایا وای مر سګران دی ورا کوم بار نشم کوم چې کور ته راشم ناغې بیبی لالم سینی پخ کړي که مور ته ویم ناغوي خځو ته دی وایا چې خځو ته ویم نو مور ته دی وایا نو چاته ویم نو ما پخ پلم د ډوډو پخولو چل نه راځي که چاته نامبئی سره ناستم ډوډو چل خو به مې زده کړی و کنه خو دا به زده کول غواړي ځکه چې ډېره ګرانه ده ویم اور اوبه دي په ایمان که سمیږي او نه یو ځای کېږي زه یو ځای کوم او هغوی بیلیږي زه یو ځای کوم او هغوی بیلیږي ویم چې ته تعویز ولوکما که زه پې چېته کوډې وکړم یا خدایا پاکه ته سمې کې گنې په ایمانداری چې لیونی کېږم باقي ورځم خو بیا چې ته نهین ختې چې ورشم په جګړه ورځم خلک د بار نری چې کور ته لاړ شي نو ستومانی وځي زه چې کور ته وردل نه شم نو بیا مې په مرۍ کې غوټې راښکاره چې د خفګانه ویم ګولیا بنده بیا وته ځان ته کلکه حالات خراب دي یا الله جوړه کې مې خیر واچې ورلم پې خدایا پاک نو خوب سره ڈوڑے کو نیشتا مور اس طرح مشی خوشحال شی بچیا دے سر تک سب یہاں پہ دیکھ کر مکان کے سر تک یزویا دڑ ستڑو بسو بے دگا ونڈیانو کرتلم ما وی یو پیاله چه به اس کم یو نوړې ډوډې به وکړ او خم داږي خو زمونږ نه بترالو نو ما مور سپینې لګی راکا کنه دا سه ساګ مې دل پخ کړی دا ډونګې ګوتې له مونږ ته ودره هیڅ وی او یا مچ روټې راش مخ مزه دار به خو مچ روټې ستا خزه په حقی کنه یزویا راغي لګو دا ډوډې له پکولو چلم نه ورځي مور دې تا نم ډېر خپې ما ته په دې صادر کیسه لګر دی شته غټه بورخه په سره وا او مخ پټ ساته بیا ما ته خلق وې ستا مور ګرځي نو تر اله بور کروڑا کړه ته خو تش په خزي مې نه ادا رسالو رزر جوړه ادا د پنځو زل جوړه یو پاري پوي کته مال بور کروڑا مال جامې صادر رونو دا غمال ضرور کوي
وای ماموري نو ته خو زړه خ دی په نوو جامو څه کوې که هغه ښایسته جامې واچوي دا کور پرې ښایسته ښکاري داسنه ځان سره ګوره ګوره کوې سم نه ده دروغجونه دي خونه روانه شي وای نو که تاسو ریښتیا وي خو بیا خبره ده سمه خفګان ده سومه ولې به جړېدمه ولې به چمګاون کې ګرځېدم چا ته به مې وېچې پیالې چېره کې چا ته به مې وېچې نوړې ډوډۍ را کې پشتنګور کې نو ګوره مورې نو په هر ځای کې مې شرمې نه اوس لادا کیسې دې م شروع کړې چې په کورونو کې ډوډۍ غواړې چټنۍ غواړې ساګونه غواړې روجې غواړې نو دا خپل کور زموږ سره وان خو نه ته ما شرمې زیو خلکو کله دا خبرې تا شرموم نن تا ساګ پوخ کو زه د سار نه والا تر ماقامه پورې ناره نه وره ګرځم دا خو شکر دی چې سار وختي پاسه مونږ کومه سبق وېما تاسو له چې ډوډۍ په خکم ورته توډه زم د بچو روزه چې چېوس کې نو بس ته کنا نو ما مور خیر دی بابا او دې دې می بوډاګان ډوډۍ کم خو خیر ته په پونکی مړېږي څه خبره ده لکه تاسو په ما ډوډۍ باندې یا الله زماره ته وای تاسو بچي خدا څه سوي خو خدای چاله ورته دا کې کل کا اوسرا باندې ډوډۍ باندې تاسو ظالم به مې دې به مشران کو په پونکی مړېږي موږ بس مشران کو کو ته یا بی بی یا بی بی چم گاوان بسوی خدای تا گوراتی محاویرم استعمال کرا زما سکار دی زبا دا نظام خپل لوگی کم ای مو فراموری بس داس زامن بدا سے غر سنداگان سنداگان زامن پر چای چی پاور کلین شی او وغا با مورتا وی چی خبا پوکو مڑی گی تالو گو پکار دی چی تا مال سیوان روڑی امروتی روڑی ایک کیلی دا مالٹو موسم دی چی مالٹی دی رالا دڑے دڑے روڑی چی موری چی روڑی می غزن پگئی نو دا خورا پا دی زان دا مڑا ونو ما برا تا لپا لپا دا واگانی یا بی بی منم دی خو پا دی ونو پا دی دوم را گرانه که زوله نشم پیدا کولی گولی نشم روڑی چینی نشم روڑی نو تا لپا سیوان دا که می روڑم او دا می بیل چی دی دا دو دو دا سپیاکا می بیل چی دی خدل لرولو وقتی اینی ولی ولی دا بده سر 2000 روپوی تا خوبه ایده لشلو زرو دا دا وقت اهم ضرورت تی موره کنه اگه غریب بی مشغول را مشغول تم و سر جنگ که او دا سی کور که ماشومان ماشومان هم نیشتا نو بس اگه مو بیر سر لگی آده نا او سر مشغول ای او دا مال دوده او دا نوچ دا خواقی منا هر دا دست پیره بس چکری زبا پس جوان دیو سم دا سر ندر ماقام پوری زبا پس مشغولی گما مامور خیلی تخپل منزو دستگاه و تسبیح علاوه اوه خدایا خلق زامن غواړي وي دا زما د بوډاوالي امسا ده یا خدایا وایي ور به مې پې کولی چې ښځه به له راولم نو سال به سیمې کې نو زه به په کټ کې دمه شومه یا خلکه زه خو دمه نه شومه زه خو په سرو سترګو ژاړم یمورې یمورې ویم دا بوډاګانو دا خبرې زما ډېرې خوږې چې دا بوډاګانې ښځې نسې خبرې له اوا ورکوي اوا وله مورې مه ورکوه سلمې شرمې ګوره قام لرمه دوست لرمه دشمن هم لرمه وای نو دک شان زمام غټه قبیله د غټه کوم قبیله می دا غیره پوری قاندی خلکو ته دروغ دروغ وای دا سه خینګور می دا تیار را ل پټ کی راکی خبره ولې نشي هغه خو زما په مخ خوشاله کی چې وی کله به بری وی جزان به تکلاچ خدای دې ستا دشمنان ملکی یا مورې ته مخه پکېګا د نن نفس پتا لزه یو پچونی غوند کې سیورم او دا یو وړا غوند کې کیره بم دلا پټ راولم دا په جیب کې کیده سمبالی کو خزلې یو سچ من غټتی خواخلې یو سا سما غیر وندارې لې یو سچ دا غیا کو کی په مړی مور نو زړې سی وانو دو درزن کې دې خو نشم رلي بوډې قضې په معمولی سي زمړې یې مړی دا غان خوراک ډیر کوي ډاکټرانو ته وی خوراک کوي چې ډوکیم نه خوګیږي بیا کمزوری کنا کمزوری کنا موری خوراک لگ کم کوا وی لگ خوراک کی صحت خکی گی خوائی دا پلار ارمان دی رالا راگ چه پلار دی جم دیو دا سیوان باو دا انار باو دا مالتی باوی دا مالتو جس پیرا لپا خپلو لاسو خکو وی بیا انار مخورا دا سیخا خو نبا دی قراب شی جس پیرا لو خو تک کسی میز بیرا تا کی خود وی بیدا تمالا اس کا چتی اس کی روزا رسش پر چلک ما اس کو مالا اس دا غرمان نگ وی مموری ارمان مکوا دا محمد اللہ گا غانه تا دل زما او غانه د خیره شروع شي ودي او غینه له خګ یډې غنیم لرم او د غنون چې کوم جوسو دي هغه اس هم مفتي یو بوتل تل نه راډ کوم کخې دي ها زما اوس په دې عمر کې غنی چوپه ما او د غانه
شربتونه بس کما په بازار کې خوله خوله جوسونه ملاویږي غره باندې اوس کما ته دوا د تکوم کزما په دوا رنگ شو نو ټول عمر برنګ ځي او ما ته پته د مور دوا خو یار سره لګي دوا خو برا ته مور زکه کې چې ستاده دوا لاندې ګورې جنت دی به دوا مې پرې نه دی مورې خو دې ته یو بچی مې یې زوی را تر غړو یا ما بچی په دروازه کومې در باندې سوچ نه شي کنه وېم نری باران دی پاس پلوړه بار ویناو جوړې کورمتا نصیب را وړې یما جانانا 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 لاس را کچی دوان سر زن دا خپلو کې داسې ګوڼه شکر ناسې چلم ټول باندې جوړ کړی دی اوه مې راځه تم راځه نه نه راځه با کینه دې مور سره نو که پتا کې سړی تو وینو ته به دلته ناسته وي یبي سړی تو به خزي وای نو ما کې سړی تو څنګه راشي زه خو خزي ما نو یم اوس پدا کې راشي راشه دې ته راشه زما دې مور سره خپل کې ورته ځکه ته اوس اندم خیر دې مور خپه کیګه ما کینه چې د زړه مینم زیات شي د خدای بن صافي نږدې دی وتره کینه کینه دا ما خوګه او ترخه خزه ده دا ما سره کینی دا خو زمانه یریږي چې دا به ما اوخري نو خود نو په دې نه پوهیږي چې دی خوخه زه سره را واده کړم خو دې خپل ژوند را واده کړم دې کور ودانی لې را واده کړم نو بیبي ته کومه ټول روز یې چاړو او دا چلو کوا غا چلو کوا غا چلو نو زه خو ماخر انسان یم کنه ما باندې کوم مرته ته داسې دون کارم نو اے به مې مو کور کې گزاره کوا دې سره مینا کوا ته دې سره خزي مینا کوا یو بل سره مینا کوا نو کور به زمونږ ودانی بولیا دې مو ته دمدل په خندا چلو خایا کنه ولې غل خندا ور دي زما د مخ نه خندا تارو کا کړی دا بهما ای ګوره ای خزي ګوره دا موبایل به زایه ته می استعمال هر وخت په دې موبایل په سین ختی دا د ضرورت په وخت کې استعمال وا او ای خزي ګوره یو خبره ته کوم وایا او ما کدی ته لدی دا بي زايا استعمال کدا موبایل نو په ایمان جګه کان پانه ته دن غزارو ما غوري وای کر پانه ته ساجه ته کوی را کر ته ته غزار کا کنه وای چې موبایل دشمنانو زه کا غزته سره کینم نه کرا ګوره مو ای یو خبر نه کوم تا تم او یا خو جه تا تم لاس نی سم شو کوم اوس پرو غ ز کوم ګوره په دې کور کې نور تاسو سو کی ای سو کوم په دې کور کې بغیر تاسو نه نشته صرف خواخي او انګوري ای تاسې ای دمسی